حامدا ومصليا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. دا سورة هجر 23 نمبر 24 نمبر 25 نمبر آیاتون دی. اول آیات کی د بعث بعد الموت بیان ده چې زمړي بیا را ژوندي کولی شم. الله وایي زه قدرت والا یم. ورپسې آیات کی دا بیان ده چې خدای ته کم خلق خوښ دي او الله وایي چې په هر چا باندې ظالم یم. اور ورپسې آیات کې بیا دا بیان ده چې ټول خلق به زه میدان حشر کې بیا لوی را جمع کړم. فرمای وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ. الله وَيَزَيَمْ كَنَا نُحْيِي ژوند کول. الله وَيَزَكْرَمَا ژوند زما لاس کې ده. وګوره انسان کته کنا کنور مخلوقات د یو قطرې اوبو نه مې پیدا کړې. هغه اوبه چې وې هغه مړې وې که نه. مارغان که وګورې د مړې هګۍ نه خدای را ژوندي کړي که نه. هګۍ مړ شی د مارغه خدای ژوندی تېنه را وباسي که نه. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي. الله وی زیم کنا چې زه ژوندي کول کړم کنا. ونمیت مړ کولم الله وی زه کړم. مرګم زما لاس کې ده ژوند هم زما لاس کې ده. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ما تاسو پیدا کړی بیا می رزق در کړو کنه. بیا بم رقم کنه بیا بم را ژوند کړم کنه. ستاسو بوتان دا کار کړای شي کنه نیش کړای کنه. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. څنګه تاسو د خدای د وحدانیت نه انکار کړئ؟ لو زما د وحدانیت نه تاسو په کومه پوزه باندې انکار کړئ کنه؟ کیف تکفرون بالله، تاسو مړوي وکنتم امواتا، مړوي کنا د نطفه په شکل کې، بیا میرا ژوند کړی، بیا بم رکړم کنا، بیا بم را ژوند کړم، ثم الیه ترجعون، بیا بدالا طرف تستاس واپسی وی کنا، میدان حشر تبزی کنا، چی زی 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 ابازو لبرازی، وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ. الله وی زیم صرف کنا چی ژوندی کول هم زما لاس کی دی، ژوندم زما لاس کی دا، ژوندی کول زکړما، مرګم زما لاس کی دا، مړ کول هم زکړما، ونحن الوارثون. الا ویز وارث یما، وارث مانا باقی، والوارث هو الباقي بعد ذهاب غيره. وارث هغه ته وایي چې بل څوک لاړ شي، هغه د ده په ځای باقي پاتې شي. والله سبحانه وتعالى هو الباقي بعد ذهاب غيره. دا ټول مخلوقات لاړ شي، ختم شي، مړ شي کنه، صرف د خدای ذات په پاتې شي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. دي کائناتو کی ومخدز مکا هر یو شئی چی داغا فانی د پانی بشی مړ بشی، سر د خدای ذات بباقی وی کنا. کل شیء هالک الا وجها، هر شئی بهلاک شی، سر د خدای ذات بباقی وی کنا. ونحن الوارثون، لو ایز وارث یم باقی یم، داستاسو لاسونو کی چی دی مال دولت هرڅه، دا مجازی تورستاسو لاسونو کی دی، خدای تاسو وارثان جوړ کړي چې تاسو ټول علاوه مړ کړما، دا هرڅه بیا حقیقی مالک ته پاتې شي چې خدای ده، چې خدای سر خدای وارث ته، وارث معنا باقی. باقی حضرت علی رضی الله تعالی عنه هغه وارث نه ده کنه. څوک چې وایي چې علی وارث، دروغ وایي، بکواس کړي، وارث صرف خدای ده، پیغمبر هم وارث نشي کېدی کنه. حضرت علی کرم الله وجهه هغه مخکې لا شهید شوی ده، د دنیا نه تللی. ولقد علمنا المستقدمين، ولقد علمنا المستقدمين منكم، لو تحقیق سره ما تعلم ده، ما تفتد کنا، دغه خلقو بارکی کنا، المستقدمین منکم، چاگه دا جهاد پا اول صف کی ولالوی جنگی کی دشمن سره، دا اعلائی کلمت اللہ لفاره، دا شرعی نظام نافذ ولو لفاره، دا خدای دا رضا لفاره، چی چوک
اول صف کی جنگیږي د هغوی باره کې معطفت دستاسونه ولقد علمنا المستأخرین څوک چې رسته صف کې ولاړ وي ستاسو نه او کفارو سره جهاد کړي او فسادیانو سره جهاد کې جنگیږي د هغوی باره کې معطفت ده کنه دواړو ته به اجر ثواب ورکومه کنه إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص الله ويآوى خلق إن الله يحب الذين خلق الله وما تخوخدي خلق سر زما محبت تكنا كم خلق يقاتلون في سبيل الله کم خلق چې زما لاره کې جنگيږي د دین لپاره جنگيږي کنه او د میدان جنگ کې میدان جهاد کې خط اول کې خط دوم کې دریم کې صف اول کې دوم کې داسې مضبوط ولاړ وي د دشمن مقابله تا كأنهم بنيان مرصوص گویا چې مضبوط دیوال دکنه بنیان منا دیوار مرصوص هغه دیوال ته وایي چې هغه باندې سیسه تانبه توکړي لکه ذوالقرنین چې یاجوج او ماجوج ته دیوال جوړ کو په اوسپنه باندې قال آتوني افرغ عليه قطرا حالت ذوالقرنین دیوار جو کو یاجوج ماجوج بن کو به خلقو طویل دیوال خو می په اوسپنه جوړ کو اوسپنه ویل کړه کنه اوسپنه سره مضبوطه شوا دغه نفذ ذوالقرنین ویل تانبه راوړی ویلی شویه تانبه په هغه دیوار واچوله چې واړه واړه سوراخونه هم بند شي کنه بنیان مرصوص هغه دیوار ته وایي چې مضبوط وي بیا ورباندې تانبه ویلي تانبه اچولي نو الله دا مجاهدین دا ما ته خوښ دي او دا زما لاره کې جنګیږي صف اول کې داسې مضبوط ولاړ وي چې که د دشمن چفي ورباندې راشي حملې ورباندې راشي دوی د مضبوط دیوال سیسه فلای ہوئے دیوار جیسی مضبوط ورته ولاړ پشان راځي بدر کی بدر تاریخ تاسو ته یاد دا ابو جهل فوج 1000 مسلح نوجوانان اصلن اوخان زغری اسلحه در رسول الله ملګری 313 به سر و سامان دغه 1000 مقابله کی څنګه مضبوط ولاړ معنا سبب چې په بدر جنگ د کافران ټول د مکې ناراضي جنگ له ملائکه راځي په بدر جنگ د کافران ټول د مکې ناراضي جنگ له ملائکه راځي الله دې ملشد کفار پیچ پی راځي جنگ له ملائکه راځي رسول الله د جنگ مرد میدان
جنگ ملائکه رازی کأنهم بنیان مرصوص 313 صحابہ کرام دا 1000 مسلح فوج مقابلہ کی دا مضبوط دیوار پشان ولاړو ماضی قریب کم اولیدل افغانستان اور کئی ملک دا کاسی مثالیت 50 بلکہ 52 ممالک چی ځان تی څویل او دغو فوجانو ځان ته څویل ټکنالوجیانو یې ځان ته څویل جهازونو یې ځان ته څویل ټینکونو یې ځان ته څویل دوی ځان ته څویل کنه ټول د 52 ممالکو فرعونیان چې ټول په یو وړوکي ملک اسلامي ملک کې حمله وکړه افغانستان مسلمانان څنګه ورته ودرېدو كأنهم بنيان مرصوص د افغانستان طالبان مسلمانان آغا د مضبوط دیوار سی سفیل آئے ہوئے دیوار جیسے مضبوط ہو کڑے تے کنا 52 ممالک کو شکست دیا داخل خدای تخوخت دا ولی زکه چې دا مجاهدین د مال جان سر نتیر معنی روم فرمائی چې ترک مالو ترک جانو ترک سر ترک مالو ترک جانو ترک سر در طریق عشق اول منزل است دا عشق لاره کی چه اول قدم دے کنا نو مال جان سر هر څه به قربان کړي مجاهد په خدای عاشق وي کنه د خدای مجاهد سره محبت تکنا ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص مجاهد د مالهم تیر شي د جانهم تیر شي د سرنهم تیر شي رحمان بابا فرمای کنا چې د یار فمن سر مال شندما چې د یار فمن سر مال شندما خلق وورزها عبد الرحمن يام 328 سال اشد رحمان بابا د وفات ترنن پوری نم ژوندی د کنه دا ځکه چې د خدای عاشق کنه حقیقي عاشق کنه عاشق معشوق عشقش بردوام عاشق معشوق عشقش بردوام در دو عالم بهر من دونی کنام مولا روم فرمائی عاشق معشوق عشق دا دریوالا عاشق معشوق عشق دا دنیا آخرت کی کنا با نصیبهم بکنا نیک نام هم بکنا و ان ربک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالی فرمائی کنا
اثبات بعث بعد الموت وان ربك بشك محبوب ستارب چد کنا هو يحشرهم ستارب دا ټول انسانان دا ټول فریان دا ټول مخلوقات بستارب را جمع کړي کنا د قیامت فورز فی میدان الحشر میدان حشر کې به خدای را جمع کړي ځان ته به آمنے سامنے ادروي کنا انه حکیم علیم بیشک محبوب استارب چه ده حکمتونو والا ذاتم ده علیم هم ده ورتفت ده چوک با ده قبرونو نرا فاسوی چوک با سمندرونو نرا فاسوی که چوک ارزایوی کنه جانورو خوڑوی ده ارزای نبی خدای را جمع کری کنه او ځان تبی ادروی بلا قادرین علی ان نسوی بنانا انسان تدا سوچ کړي چې خدای به ما بیا څنګه را ژوندی کړي کنه زه په دې یم قادر یم را ژوندی به دې کړمه دا د ګوتو لکرې چې دي په دنیا کې دا به بیا هغه شان در جوړ کړمه دنیا کې د ادم نواله تر دې دمه تر قیامت د دوو انسانانو د ګوتو لکرې یو شان دی ځکه چې چاته صحیح نه ورځي دسخط نه ورځي هغه ګوته لګوي کنه چې دنیا کې دې دا د ګوتو خطونه څنګه وو بیا به هغه شان قیامت کې در جوړ کړمه چې د قبر نه دې را فاسومه کنه بلا قادرین علی ان نسوی بنانا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.